Department of Special Kharoche Aaye Dursi ki Dirbara mein teen subdivisions Dirwadi aur Shahindgarh hain. Jawabati Dirbara mein maujooda hukumat ki ibtidai aur sanayi tareeke se do subdivisions Dir aur Wadi hain, jabki maujooda hukumat Julai 2016 ki ibtidai aur sanayi tareeke se do tehsil aur Baraa aur Sarkot mein taleemi subdivisions ke dafatir kholne aur unko hawala dene ka irada rakhta hai. Aur B ki matlab post karne ki aaye puri subdivision ki na hai mein kaun se jo bilkul vichha ho jati tha. और जीप की माता पुष्कड़ा जैसे पिछड़ीगढ़ सब डिवीजन की दाचू के दिल से हेडक्वार्टर में सब नवाले 120 किलोमीटर दादा दिल के हेडक्वार्टर में नहीं रहे आम डिपार्टमेंट डिग्री के माँ बजे के सब डिवीजनल दफ्तरों और रिक्वेस्ट करो कि आता समाज दाचू के 100-120 किलोमीटर के हेडक्वार्टर में जमा रखने का जो लिए तो यहाँ हम तथा जुदा है सब डिवीजन दफातर रहते तो मैडम द क्वेश्चन में ये उनका मत की जमा कर ले तकरीबन हो एजेंडा माने रहा है ना कि نیم کار شوی دی نیم پاتې دی او په دې کې به زه دا ووایم حقیقت دی چې ډایرکټر ایجوکیشن دلته ناست دی زه هغه په دې یو خبره اپریشیټ کوم چې هغه په دې کې ذاتي دلچسپي اخیستې وه زما مین سایډ باندې ایس ڈی او چې کوم سب ڈیویژن آفس دی هغې باقاعده منظوري راغلې او په هغې باندې ایس ڈی او تعینه شوې دی خو فیمیل زمونږ اوسه پورې ایس ڈی او ایس ڈی او د هغې سټاف پاته نه دي تعینه شوې نو زما به گزارش د ډپارټمنټ نه دی چې څونکې څنګه چې زمونږ د میل ضرورت دی نو څنګه په شاته فیمیل هم ضرورت دی چې مونږ ته د فیمیل سب ډیویژن آفس چې سیدنو د هغې فوري طور سیدنو هغه د دفاتر منظوري وشي او هغه ته سټاف ولېږلی شي میرا سپیکر کوشچن کې آیا دوسې کې هماره معاشرے میں جہاں بچوں کی تعلیم ضروری ہے وہاں بچوں کی تعلیم بھی اسی طرح کی اہمیت رکھتی ہے ڈپارٹمنٹ ایک دن آئے یہ بھی دوسرے کی پی جی 92 میں بچوں کی اسکولوں کی بہت کمی ہے جس سے بچوں کا مستقل تعلیم ادھر جا رہا ہے ہاں یہ دوسرے کے ہم کا دوسرے ہم کے مقابلے پی کے 92 میں بچوں کے اسکولوں کی تعداد اس مدد کم ہے کچھ جیسے ایک دن میں نے جن کی ماں دبین ادا کا پوسٹ کرے لے چہرہ تھا سو کل پوری زمین کا کمی پورا کرو کوشش کرو خاص کر دفعی میں پسائی کی نو پہلے جواب کی تاسو پر لائن کی پر سلورم نمبر لائن دو پر اکھلا کرا سڑی کا خفگان مرشی و تاجیو مرشی دل تو ہوئی چی متعلقہ ان کی اپنا سالانہ ترقیاتی پروگرام میں تدویدہ ہوئی چی سکول جہاں سکولوں کی ضرورت ہوں جہاں پر سکولوں کی ضرورت ہوں اور اسے متعلقہ یہ اپنا سالانہ ترقیاتی پروگرام میں شامل کراتے ہیں تو میڈم سپیکر بیا بوس منسٹر سے پوچھی جیسے سرہ بسر ہے وزیم چی دا وہ قیامت علامہ ہی چی ہر ڈپارٹمنٹ ان بی اے دا وہ چی اللہ جو خطرہ شستا پر آرتا کی کم کرشی ضرورت ہے کم دیکھ اس کو ضرورت ہے دا تو کاغذ کی خون کی خوب عمل کی نگے مو کچھ تو یاد کسی چی ڈپارٹمنٹ میں لیجی اللہ جو خطرہ شستا پر سکول کی کم دیکھ بارتا کی کم دیکھ اس کو ضرورت ہے کم دیکھ ارکان سکول جوڑے کم دیکھ جنہ کو سکول جوڑے نو تا سو خبر ہے تو میڈم چی آپ بچیوں کو یونیورسٹی میں بھی لے کے آئے دا پیراشوٹ نہ دے میڈم چی سب جینے ڈائریکٹ روانہ مو آگلا بھی ہے کہ ایڈمیشن ورکو معاشوں میں باول اپنا کی داخلہ دی بیا باول دویم گرین سورن پنزم شپاگم میڈل میٹرک پر دے چی زمان معاشوں میں تا پرائمری سکول نہیں سناؤں پیراشوٹ کسی یونیورسٹی تا نہیں سمرا ہوتا ہے نو میڈم سپیکر اس کے علاوہ مزگارہ کی خصوصی سوافین اختیارات کے تحت کی متعلق ایم بی ایس کو میڈم سپیکر تاسو دا 2015 سو ایڈی پی روانے تاسو زمان سر ممبر ہے اور 2015 کی زمون سرا پر صوبہ کی پرائمری سکولوں نے دی ننن میں مونگا میمبران جی جنرل الیکشن کو کنٹیس کرنے مونگا ننن میں صوبہ اسمبلی میمبران یو یو ایم پی اے تو یو پرائمری سکول ملا دی گئی زما پا حد تک ہی دا جینکو دا پرائمری سکول ڈیمانڈ 120 مات پر اس پروت ہے تو ڈیمانڈ مات 120 جاگا دا پر صوبہ نہ ہے مزدہ لے میڈم کی زمرا زمانگا معشومانی تاسو پر خودے یقین ہو کہ یو کمیٹی خجوڑ رکھے گا تاسو راشی چی زمان پا حلقے کی معشوم بچے چی آغا ادنا دا پارا بستا آغا آغیس تیج سالور پینزے کلومیٹر پینزے و کالو معشوم کو سکول تسنگ دے دے گا نا تا پوز دے تا زمان پا خبر آڑی یقین مت ہوئے پوز تاسو کمیٹی نا اس کے راشی آتر آولے دے زمان پا حلقے کی ڈیمانڈ پر سوونو دے اسکول مالا پرائمری یو راکے وزد آوے ماں چی تا بڑی صوبہ کی ایجوکیشن ایمرجنسی او ایجوکیشن ضرور پا پریار رکھے بھائی ولی بیا دانے پہ چی پا کم زید کی اہمیت دے چھا بس نمکہ توجہ اور قوات ہوتے سکرو نہ جھوٹو اسے یو منٹ جی میڈو سپیکر کو یہ تا پوس کو ماں پہ خبر خار کرنے نہ ہوتے پاس کچھ سب پا کچھ سب پا کچھ سکرو رشتا یونیورسٹی آنشتا کالیجو رشتا ہر محلے پسا تا پرائیویٹ سکرو سکرو جھوٹ کرنے دائیں نزد پہ خبر ان پیلم یو سکرو اور کو ماں اور دا چترالو
د بټګرام او د شاملې او د ګرین کې یو سره کوم دا کوم دی زه دا ویم میډم چې په صبح کې کنه نه سکونه دي ما دا نه دی ویني میډم چې زه د نور امپیګانو حق هم ټول مار راکې خو چې نه نه سکونه دي دا 500 ونه دي دا 300 ونه 200 ونه دا 300 ونه دي خو چې 500 سکونه ورګي مال په 500 راکې دا په خوات میډم سپې په کوم کې میډم سپې په خوارې امپی چې سکول غواړي هغه وزیرانه راشي مال وسیا په 500 کوم روپې مراته کوم څه مکه مار په خوار کې سکول ضرورت نشته په نور سراوندینګ کې نشته اته سره زما کپري ورکې تعلیم ما ته سہولت ده دلته خلک ایجوکیټ دي ما ته تعلیم نشته زه دا ویم میډم چې تاسو سکولونه سیوا کوي بې کوډی ایریا ته سکولونه ډېر ورکوي ما ته کته نه نام سو سکولونه نه شي راکولی لس په یو کال لس په بل راته پرېښې خو به کوم شي زه خو دا دي ما د سکول د زیږیدل په اړه چې تر شامله د بي کوډ ایریا جوړه ده دا څنګه